تا ما سره د کاروبار فکر شته دی خو تا ما سره د سحر مونځ فکر نشته دی ما سره د زوی فیوچر فکر شته دی چې ښه تعلیم حاصل کړي دی ښه ډاکټر ښه انجینیر جوړ کړي هغه به 20 سال وي یا به 30 سال وي یا به 40 سال بیا به د ژوند ډیوه ختمه شي خو تا سره د ده چې کم اصل فیوچر دی اصل مستقبل دی هغه فکر یې نشته دی د خره په شان کور کې تر 8 بجې پروت دی مور سره دا فکر شته چې بچي ته به ناشته تیاره کړم خو دا فکر مور سره نشته چې بچی به پاڅون چې جمع ته لاړ شي شته که نشته دا هغه معاملات دي چې زموږ او ستاسو ترمنځ دي حقیقت نه دي پټول پکار حقیقت نه دی پټول پکار حق بیانول پکار دی او حق باندې خفګان نه دی کول پکار بلکې سرخ کته کول پکار دی چې الله زما دا کمی ختمه کی ما عزتمندو کال 12 میاشتې سیوا د رمضان تیر شي زموږ جماعتونه آباد نشي هر جماعت کې دا معاملات دی ولې د خلکو باندې سو وبا راشي نه تر 12 بجې تر 1 بجې بدای موبایل ته پروتي په موبایل کې بدای لګیا وي بیا به ته خوب ورشي چې خوب ورشي بس سملی با هغې نه بعده به بیا که 9 بجې سترګې کولاو شوې نو دکاندار به بیا دکان ته منډې راوهي که 7:30 بجې سترګې کولاو شو نو دفتروال به دفتر ته منډې وهي او کا او کم 8 بجې سترګې کولاو شي نو سکول وال به سکول ته منډې وهي وایي مسلمانه د تا او د کافر په ژوند کې فرق څه شی دی مسلمان او د کافر کې فرق اصل څه شی دی مونځ دی مونځ نن سهار میں تفسیر کتو حضرت موسیٰ علیہ السلام تا اللہ فرمائی انا ربک اے موسیٰ علیہ السلام زد ستارا بیما بیائی سورتاوے اقیم الصلاة للذکری اے موسیٰ علیہ السلام ننخو کوئی دور ترا غلائے ما خبر ما کلام کوئے خوچے کلا ہم ما سرد ملاقات شوق تے وشی چرتا کنچے تما تا موضوع باندے ودرے گا بس تبا ما یادوی نن موسیٰ علیہ السلام پا قبر کے ہمرا بھی یادوی و زمان مسلمان گیر سپینا شوا خودتا دیکھ پلے گیر نہ حیا نہ ورزی دیکھ پلے زندگی نہ حیا نہ ورزی چو ټول عمر دے پا غلو کے لاس نیولی دی ټول عمر دے پا گندگی کی تیر کرائے تبا حق تا کل رازے تبا دے رب عبادت تا کل خوند حاصل ہوئے تبا کل خپل رب طرف ترازے قرآن کے اللہ فرما یا ایوہ الانسانو اے انسانا ما غرک بربک الکریم کم یوشی استقبل رب نہ پا دوکا کے غرزہ ولائے اگر کم یوشیز دے دا جنازے ستا تر مخا نخکاری چھ دا دنیا فانی دے دا خلقو بیمارے دا سے بیماریانے چھ انسان مرگ تراکا گی دا ستا دے پارا عبرت نہ جوڑے گی تا گورے نا چھ معشوم زوانے گی تا گورے نا چھ زوان چھ دے بڑا کی گی تا گورے نا چھ زوان ورس پورس کمزورے کی گی اور قبر تور غرزے گی نو کلا بے انسان تویخے گی کلا با تا دا غفلت صادر لزان نا پورتا کوئے ہر انسان دا ہوئی یارا خدای دی چلتا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ وند انصاف داری خلق راولے خدای دی چلتا صلاح الدین ایوبی راولے نہ حضرت عمر فاروق بشان سڑے رازی او نہ حضرت صلاح الدین ایوبی پشان باندې سړی راځي ولې ته صلاح الدین جوړ شه کنه ته صلاح الدین ایوبی جوړ شه ته طارق بن زیاد جوړ شه ته څه بلا خوړلی چې تا مونځ ته ملا ماته دی مونځ کولی نه شي او ته خپل ملک کې امن غواړې هېڅ کله به دې ستا په ملک کې امن را نه شي چېرته چې دی ته د خپل رب احکام پامال کوې رب حدودو نه تجاوز کوې یاد وساتئ که مونږ آسمان ته وخیزو ترقي وکړو خو هېڅ کله به مونږ په معاشره کې سکون راشي کم سکون چه مونتا اللہ او دے اللہ رسول پا احکامو دے خدای ذات قسم دینا کا یو انچ اخواشے تا تا سکون اطمینان ملاو کے دے نشی تا تا اس کلا اطمینان ملاو دے نشی